عليك الهاتين صوبيا كيف هذا شوا تراكي انا وادكي جبنا بطا سبورشتا وباي بوري بني ولي عليك توتي بلا تصوير راكا هون دا والا يا الله خير دا كابير لورا دا دوم رزر ميڑا وكو اي لك دا سر دا بلا دا بلا جي دي تاوي زتوتی گولا مونږ دوړ ورانی مخو کې نیولې دي مونږ به ورته ګورو او دا تورجه به سوهاګرات منوي لوټنا دا ټول مسجد وی وکړي زمونږ په قسمت کې نشتا توتی گولا زما په قسمت کې مخ کې یو جنې و زما سره سلور میاشتې گپ لگولې و په موبایل باندې اوري ها بس 24 گھنٹے بے گپ لگاؤ زمانے زڑو وڑے ہو ماں اور تیورس میسیج کو میں جان میں وہ تصویر ہو رہا ولے گا کنا روی لے گو تصویر کنا آو آو بس جینا جی تصویر رو لے گو او بس وہ پن میں کو آغا سونیا شاو مائی زلاتی نا تبائی